السلام عليكم. امید لرم چې ټول به خیر او جوړ وي د ژوند په موضوع کې به بای ملګری را ټول شي دي ګاونډیان دي زو دغه تا مټی تا جارو افشار ته بزو د خیر سره ګړ هم دا تیار کو دا ګاونډیان دي لک صحت کې ان شاء الله او تعالی د خیر سره رواني بھائی کو تو بانڈائی تر اور اسی دو صحیح دا او ملگرو ملگرو سودا او کڑا دار ہے سودا مو کڑا سم وقت چیزو بھائی جاڑا کرم تو ساری تک کیا رہ گیا رہے اخی بھائی تو دنیا رزا پلا رکھے مو تا منجو کو ساری تک بس رہا روان دے ساری تک بم دا جرا وسو انا کہے تا سمون جو کو کنا ہاں نجمی سرا نجمی سرا ہاں بھائی پیدل بانڈی تر اور رسیدو او مخی لارا نشا لیم ساڑی نشا دا سامان مامان ام رواس ام آسا اشک سایی دا او دیگو وقت اس کیا دا موینی علاس موینی روڑا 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 حلو چای بس انگا خوری دیر تا چلو خیما ها پیلے میتی چک کڑا دا خوپا نشیو آه لپورت اوبار ابیگی بھائی باران وریگی خیست موسم دے جارگو افشار تروانیو لگاڑی نا کشو سیدہ مخ کی سملگری مخ کی روان دی سملگری شاہ تر روان دی آگا دی بھائی فائنلی شکر الحمدللہ را ورا سیدو ابو تے پیارا کر دے تو میں پھر درس کو بھی پڑھو او ملگر ٹول را سیدی شکر الحمدللہ لگیا جی کٹنگ کئی ہما سا ہاں ورا سیدی یرا بس راو کر دے عدنان خان تے کڑی روان درس پڑھو تے می ولا کے یار سارا خوش ہو رہا سڑک پڑھو بھائی دا ابشار دا ماشاءاللہ سونا دنگ سونا خیسہ دے کیا دنگ دے بس بس سینیمیٹک شاٹم شیئر کوم
څنګه چل لا کا یاره لا کچا دی کچا دی لا کچا دی اخر نه لوټ لاندې را کوم شو دی ځکه ملګر روټي تیار کړل نه ستر روټي تر روټي خري روټي تیار ده زه هم ورته روټي و سره کوم چې څه پخ کړی اره کدا خو کړی پخ کړی ده ها ښه ده ها درغو ابشار مولیدو پیسته ده او تاسو ورته وې د ټای راشي لاره هم ډیره مشکله نه ده او د جمعې په ورځ او د اتوار په ورځ مراه ده ځکه چې د جمعې په ورځ او د اتوار په ورځ د خلکو چټي نو ګڼه دلته کې ډیره ډیر خلک دلته کې راځي کوشش وکړئ چې په نور ورځو باندې راشي او بیا به ملایکو ان شاء الله تعالی په یو نوي ولادت کې دې سره والسلام.